کتونکو مېرمن شاد بیگم هغه نوم دی چې نه یوازې په خیبر پښتونخوا په پاکستان کې بلکې په نړۍ کې هم د خپل کار لپاره د زنانو د حقونو لپاره غږ پورته کړی دی، لوی مبارزه یې کړې ده. هم په دغه اساس باندې ورته ډېر نړیوال اعزازونه جایزې هم ورکړل شوي دي، چې په دغه کې د هیلری کلینټن د زنانو لپاره د کریج په نوم باندې، د زنانو لپاره د همت د حوصلې نه د کار اخیستو او د غږ پورته کولو په نوم باندې یوه لویه جایزه هم ورکړل شوې. د میرمن شاد بیګم نه دا وخت چې په پاکستان سرخار اسلام آباد کې د مولانا فضل الرحمان په مشرۍ کې کوم پرلت روان دی د حکومت پر ضد، په دغه اکله باندې تپوسونه کوو. په خیر راغلی میرمن شاد بیګم، که دا راته ووایي دغه پرلت کې یو خوا چې نارینه ګډونوال خو ډېر دي، بې شمېره دي، ډېر لوی پرلت دی، خو بیا په دې کې د زنانو ګډون نه ښکاري. مولانا فضل الرحمان وایي چې نه، موږ زنانو ته احترام ورکوو، د دې وجې پرلت ته نه غواړو. تاسې په دې باندې څه نظر دی؟ ډېره مننه احسان صاحب. داسې ده چې زما په خیال باندې فضل الرحمان صاحب چې دا کوم احتجاج کوي، دوی زموږ د سیمې ښځې د یو ډېر غټ موقع نه محرومه کړي. د هغې وجه دا ده چې زموږ په سیمه کې د ښځو کمې مسلې دي. په قبایلي علاقو تاسو ګورئ اوس نوې مرد شوي دي، په کې ډېر داسې خبرې دي چې زموږ زنانه د هغې حصه نه دي پاتې شوي. بیا په خیبر پښتونخوا کې زموږ ډېرې مسلې دي، ډېرې ستونزې دي. د دوی چې کومه دھرنه ده، د دې کېدای شي د دې هر مقصد چې د دې دی، که هغه د دې ملک د کرپشن خاتمه ده، که هغه په دې ملک کې جمهوري نظام مضبوطول دي، که هغه په دې دغه کې نظام کې د خلکو آواز را پورته کول دي، سم چې دي. چې کله موږ دې ته وګورو نو موږ دا هم قتل پکار دي چې د آبادۍ نیمه حصه ښځې دي او بیا د هغوی مسلې دي. اوس زه خو دا چېرته نه شم ویلی چې سړی چې کوم دی دا چې کوم دی زموږ نمایندګي کولی شي. یو سړی زموږ چېرته نمایندګي نه شي کولی، او د هغې ثبوت دا دی چې موږ په 21% کې یو. خو که تاسو نن هم لاړ شئ نو زموږ په کلو کې زموږ په ډېرو علاقو کې ښځه اوس هم په سر اوبه راوړي. په هسپتال کې هغې ته لیډي ډاکټر نشته دی. سکولونه چې کوم دي زموږ د جنکو لپاره چې کوم تعداد باندې سکولونه پکار دي، هغه سکولونه زموږ نشته دی. ټیک شو، د روزګار مواقع زموږ د زنانو لپاره نشته دی. په دې ټول عمل کې که ته وګورې نو زه وایم چې دا ډېره زیاته مهمه ده چې زموږ هر ښځه چې کوم ده، هغه سیاسي عمل کې د ووټر په حیثیت، د نماینده په حیثیت، د مشر په حیثیت. بخنه غواړم، خو لکه په دې کې خو دا چې دغه ټول سیاسي ګوندونه حقیقي خو په دې کې زنانو ته دغه حق ورکړی دی. سیاست کې خو برخه اخلي، قومي اسمبلۍ ته هم ځي، نور ځایونو ته هم. خو د پرلت په حوالې باندې زما پوښتنه وه چې په دې کې او هغې وایي چې موږ احترام ورکوو. بالکل، ستاسو خبرې له زرا زما زما په خیال باندې دا چې کوم دوی احتجاج کوي دا دوی خپل یو سیاسي حق ګڼي، صحیح ده، او یو سیاسي فرض هم ګڼي. کله چې دوی یوه ښځې له چې کوم دی د ووټ حیثیت مني او یا په اسمبلی کې ځان سره کښېني، هغه هم په قومي سطح باندې یا په صوبایي سطح باندې، په عامه سطح باندې. اوس هم د ډېرې پولیټیکل پارټیانو چې کوم دي دا ذهني طور له دې ته نه دي تیار چې دوی یو عامه ښځه په لوکل لیول باندې، په مقامي د کلو او د غریزو سیمو په علاقو په سطح باندې یو ښځه انکرج کوي هغه سیاسي عمل کې شرکت وکړي. دغه یو تضاد همیشه یاد ساتي. یو بیا دا خبره ده چې لکه کومه کله دوی خپل یو ایم این ایم پی ځان سره په صوبایي اسمبلی کې کښېني، خو چې کله دوی احتجاج کوي نو ام پکار ده چې د دوی سره په احتجاج کې ام هغه شریک کوي، ځکه د دوی چې دا کمی مسلې دا یوازې سړو مسلې نه دي، دا زموږ مسلې ام دي. خو د دین یو میسج دي امام ته، بنیادي خبره دا ده چې د دین خلکو ته بیا یو پیغام ځي چې د دې فرض که په دې ملک کې زیاتې یا ناروا کېږي نو ښځه ام د هغې خلاف ده. دا نه ده چې د ښځې مسله نه ده او هغه سیاسي چوکاټ نه بهر ده او بیا به یو سړی راځي او اب همیشه در نه کوي او واپس به ځي. که تاسو وګورئ کنه لکه عورت مارچ چې کله شوی وو، باقي ښځو چې کوم دی ډېرې جنون مسلې راپورته کړې وي، خو ډېر سیاسي خلک د هغې خلاف وو، ځکه خلاف وو چې زموږ په ملک کې ښځې ته د احتجاج کولو هغه شانتي ماحول نه دی برابر، هغه شانتي حوصله افزایي دغې نه کېږي. نو چې کله سیاسي پرلتونه کېږي او سیاسي پارټي د ښځو له شرکت مقور کړي نو هغه ستونزې بیا موږ ته اوارېږي. بیا که موږ عورت مارچ کوو، که بیا موږ د خپل خبرې لپاره آواز شوتو، نو په معاشره کې به یو اکسپټنس لږ موجود وي، بیا به خلک موږ ته غوږ ږدي. خو چې کله دوی مسلسل داسې اګنور کوي، سیاسي پرلتونه کوي یا سیاسي احتجاجونه کوي، دوی ښځه په هغه ټایم کې غاړې ته کوي او دوی وایي چې نه رځي، د کلچر خلاف خبره ده. د کلچر خلاف خو دا خبره ده چې کله ستاسو په کلي کې یو ښځه بیماره، هغې ته ډاکټر اویلیبل نه وي. تاسو د کلچر مسله اله ده چې کله یو جنۍ چې کوم ده هغه بې تعلیمه غټه شي، او موږ دا وایي چې بې تعلیمه جنۍ چې کوم ده، تعلیم یافته جنۍ چې کوم ده، هغه د ټول خاندان تعلیم دی، د یو سړي تعلیم دی، سړي تعلیم دی، د یو ښځې تعلیم چې کوم ده ټول خاندان تعلیم دی. ځکه موږ دا وایي چې زموږ تر نن هم د مولانا صاحب دا ډیمانډ دی چې که دوی سره په پرلت کې ښځې نه دي ناستې، خو موږ وایي چې دوی سره چې په کوم قیادت د ښځو قیادت کم ورسره دی، موږ د هغوی نه اورېدل غواړو چې هغوی هم راشي ودل دی ودرېږي او په کنټینر باندې د دوی سیاسي چې کوم ښځې قیادت دی هغوی راشي او هغوی هم تقریرونه وکړي او د هغه سیمې د ښځو چې کوم مسایل دي
هغه هم په دې عمل کې شریک کړي. نو زه یو خبره پیدا کوم چې کله په سیاسي عمل کې هر سیاسي پارټي ده، که مذهبي ده او که هغه پروګرسیو پارټي نه دي، تر څو پورې چې دوی ځان سره ښځه نه شامل کړي په دې ټول عمل کې، هغې پورې چې کوم دی دا سیاسي پارټۍ چې دنده کوم ستونزو سره مخامخ دي، دوی به هم همیشه د ستونزو سره همیشه مخامخ. سمه ده، خو بیا کتلی شوي دي لکه 2013 چې کوم د عمران خان چې کوم پرلت و په اسلام آباد کې، په هغې کې زنانو برخه اخیستې وه، په لویه شمېره کې راغلي وې، خو بیا راپورونه هغه لیدل شوي وو. تر دې چې د میډیا سره تعلق لرونکي چې کومې زنانه وې، په هغې باندې بیا هم تشدد شوی و یا هغې زورولې شوې وې، داسې پېښې هغې کې شوې. مولانا صاحب وایي چې او زنانه ته تعلیم هم ورکوو، زنانه ته سیاست کې د برخه اخیستو موقع هم ورکوو. دغه ټول جمهوري عمل کې وایي چې او د ښځې حقونه منو، خو بیا د دې بیزتی نه غواړو، نو بیا په دې باندې نیوکه ولې کیږي؟ احسان صاحب، زما په خیال باندې دا تاسو چې کوم خبره ګوري، یو منلی یو وی کولی صحیح ده. د ښځو حقوق منل چې کوم دی، د دې نه هیڅوک انکار نه کوي، زموږ اعتراض په دغه کې منل دی. نو تاسو په خپل باندې د دې سیمو کې ګرځي را ګرځي، تاسو خلکو سره خبرې کوي، دا دوی چې کوم څه منی زموږ سره، آیا په ګراوند باندې عمدسې د ښځې حیثیت یا د ښځې دغې مسایل د حل کولو لپاره عمدسې اقدامات کیږي؟ چرې هم نه، موږ وسه پورې د ښځو چې کوم د ترقۍ عمل دی یا د ښځو چې کوم مسایل دي، دغې د حل سره موږ اوس هم ډېر شاته یو، ډېر شاته یو. چې د هغې شاته دا سوچ کار فرما دی که فرض کا یو سیاسي دومره غټ ګوند چې کوم دی، آیا یو غټه دھرنه کوي او په دې دھرنه کې دا په دې کې فیل کیږي چې دا د ښځو لپاره یو انتظام وکړي، نو دا به مالا سبا حکومت څنګه چلی؟ دا په دې ملک کې نیم آبادي ښځه او نیم آبادي سړي، دا به څنګه د هغوی ضرورت ټیکل کوي؟ که دا په یو دھرنه کې د هغې ضرورت نه شي ټیکل کولی، په دغه ځای کې پته لګي چې ګوري خبر دا نه ده چې موږ ښځې د کور دننه کې نه، موږ دا محفوظ دي، موږ به دا معاشره محفوظ کوو. او چې څوپر معاشره موږ نه محفوظ کړی، نو ګوري بیا به ریپ هم کیږي، جنسی حراسگی هم کیږي، هر سبق ځکه چې موږ د ښځې نه بیا یو بو جوړ کړی دی خلکو ته، او به موږ همیشه پټوو. موږ وایي چې زما دا اعتماد پکار دی چې خپل ملک کې په هر لاره په هر کوڅه باندې چېرته ځم، چې زما سره دا یره نه وي چې زما ته به څوک څه ووایي. نو دا معاشره تیارول د دې سیاسي مشرانو او د دې پرلتونو کار دی چې موږ محفوظ. سمه ده، خو بیا مولانا صاحب وایي، اخیری پوښتنه تاسو کوم، مولانا صاحب وایي چې کله نظام په مکمله توګه جمهوري شي، نو هله به بیا موږ کولی شو چې زنانه هم راوباسو، هغې د سیاست دننه په هر عمل کې برخه واخلي. خو چې لا اوس حالات هم هغه شان نه دي، ځکه چې جمهوري نظام چې دی هغې کې ډېرې کمزوري دي. ګوري جمهوري نظام خدای رجل دی چې جمهوري نظام خو د ټول اولنی نفي دي ځګې شروع کیږي چې کله تاسو د آبادۍ نیمه حصه مکمل د سیاسي عمل نه شاته کوي. تاسو زموږ په ډېر کې د سټرګل پته ده، د ډېر زګونو کې سیمو کې تاسو پته ده چې موږ وسم د ښځې د بیسک رایټ ووټ چې کوم دی، د هغې پر وسم لګي فایټ کوو. نو دا څنګه جمهوریت دی؟ موږ وایي چې هر هغه جمهوریت، هر هغه سیاسي عمل چې پاکي خزنه شي، دا نیمګړی دی. نو مولانا صاحب سره خو آغاز موږ دغه ځګې نه کوو، او بیا موږ دا وایو چې دنیا کې ریسرچ دا ثابت کړی ده، په دې باندې ډېر رپورټونه راغلي، ډېر ریسرچ راغلی دی چې د کمې د پی د امن معاهدې کېږي یا کم قسمه معاهدې چې کېږي، په عام معاهدې کې چې کله ښځه کېږي، نو هغه پروسس چې کوم دی هغه دور رسي. ځکه چې که تاسو وګورئ هغې کې هغه چې کم عمل کېږي، نو په هغې کې د ښځو له الله تعالی هم داسې قابلیت ظاهر تر کړی دی چې هغه ډېر ژوند ته په ډېر لانګ دغه کې ګوري، په لانګ ټرنیور کې ګوري چې دې امپیکټ به صحیح. زما په خیال باندې په پاکستان کې سیاسي نظام چې کوم دا داسې داسې کېږي، د بیلنس نه برابرېږي، دا په دې وجه کېږي چې د ښځو قیادت چې کوم دی هغه دلته کې برابر نه دی. تاسو ګورئ د نیوزیلینډ چې کوم مشره ده، روزانه د هغې حوالے سے په سوشل میډیا کې سنه سپې پیغامات راځي. کله چې هلته کې په نیوزیلینډ کې کله چې دھماکې وشوي، نو څه چلو شو، هغه لاړه او هغې هغه مسلمان چې کم بله کمیونټي و د هغې په ملک کې، اړه د هغوی سره په جماعتونو کې کېناسته، د هغوی سره په منځونو کې هغې شرکت وکړو، د هغوی سره په محفلونو کې هغې یو پیغام ورکو. زموږ سن لیډران چې کوم دي، هغه په ایکویلیټي په انکلوسیو سوسایټي باندې چې کوم دي یقین ساتي. بل خبره دا ده، چیلنج دا دی چې معاشره محفوظ کول دي، د ښځو لپاره ماحول برابرول دي. سبب زما لور د بل چا لور، د بل چا لور ابه راځي، او بل که مونږ دا کور نن سبا موږ ته جنکۍ ډاکټران هم پکار دي، وکیلان هم پکار دي، پایلټان هم پکار دي، په میډیا کې هم پکار دي. نو دا خو به الله کېږي چې کله ته معاشره مونږ سپورټیو کړو، جمهوریت به بیا الټیمیټلی به جمهوریت بیا برابر شي. خو که مونږ ښځې لپاره سوسایټي نه فرینډلی کوو، د هغې لپاره سازگار ماحول نه جوړو، او بیا مونږ دا وایي چې چونکې جمهوریت چې کوم دی صرف سړي سړي سره خبره جمهوریت دی، دغه جمهوریت نه دی. سمه ده، میرمن شاد بیگم ستاسو یو جان مننه. او کتونکو تاسو واورید چې د میرمن شاد بیگم په دغه اکله باندې کوم خیال و، دا هم تاسو سره شریک کو. بیا به هم تاسو ترازو او په دې اکله باندې نور پروګرامونه به تاسو سره شریکو.